ما خلص. في شات ولا يلا انت؟ بلا يو اكبر بغاره لا رضا او يو يا غلا يو بل ناس تعرف غرفه دي خلاص دنگ دنگ كوسيه غا شايف شاسر مستقل لغينه ضغط ده لا جنبت ميري ده او ده رقم واه غطوا بيا واپس منير كده هو ده من يرا ده غاري ما تير دي غاړو نه خوره خپل غاړي مشكله دا مخیل راځي چې کوم کې سین غاړه جوړ غاړه نه پدې تغلا باندې څنګه څنګه ولا کوه دې بنو راغلی څو کم دې پیزا ګټ هو خنده چې بابو زه و واستاسو نه غټ ولا نه دا ګاډي ګاډي د نو ناست دا چې ډرایوینګ دی دا چې اشاره نه کوي ټول نو ډیر زیات غټ ها او دا هټول کې مدر نیم هم چان نه راغواړو دا ټول کې لیکي دا ټول کې لیکي بعض کې صرف ال سیده ولیکي بس میسج ولیکي ال سیده او ریزن هم نن سبا نه کوي بس اتوماتیک ریجیکشن بس اټو ریجیکشن و دا وای من داخله یو برګه دا او دی جبه اف ام لوز جوړو کا Bye.